محترم जी कदर जी वकार हर दिल अजीज शख्सियत जनाब कारी शाहिद अली साहब और दगा शांति खागल मेलमानो अहलियान इलाका मोहतरम मुसलमानान रुणो जमुंगा औस्तासो दानने मजलस दानने मुलाकात दायो इस्लाही प्रोग्राम दे और हर वक्त के द हर ज़माने अफरादुल पकार दी कि हर यौ सड़े दे खपल इस्लाह बखपल बांदी उकी और दा यौ डेरा ज़रूरी खबर दा कि पा माशरे के दरातलुन के नौजवान या दरातलुन की नस्ल द अगी इस्लाह उशी और दरातलुन की नस्ल दी द ज़माने द फसाद ना अगा बच्ची और राहरास तरफ तराशी नो हर यो इंसान बांधे दा लाजिम दी कि दे द खपल कोर सरबरा दे कदे द इलाके द कली सरबरा दे खो पद बांधे द खपलो मातहतो इस्लाह च कम दे दा लाजिमी दा ज़का रब्बिल अज़ल जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु फरमाए कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तकीन आगा इंसान च दब माशरे के इस्लाह उशी और दे द शरीयत पर पूरा उसूल बांधे खपल जिंदगी दा सरफ कई और खपल जिंदगी पे तेरई न दगा इंसान न बिया मुत्तकी जोड़ेगी और चिकल दगा इंसान न मुत्तकी जोड़ शो दे बद कुरान पर उसूल द कुरान पर कवायद बांधे पोईगी और चिकम इंसान द कुरान पर उसूल व कवायद बांधे पोशो न दे मुस्लिह माशरा शो दे माशरे कुल इस्लाह कवलिशी दे दरातलुन की नस्ल द नौजवान कुल इस्लाह कवलिशी मोहतरम मुसलमानान रुणु कचरी मुंगा अवतासो पर तारीख बानी नजर वाचो द बाबा आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नवाला तरनन तारीख पोरे सुमरा खलक चिदा गुमराह शवे दे द दीन इस्लाम ना द खपल शरीयत द वक्त शरीयत न जे कम दे हट कर चले दले दे द अगे मेन वजह और मेन मसला दावा च द खल्को द खपल माशरे इस्लाह न वकड़े हजरत शेख इमाम इब्न तैमिय्या रहमहुल्लाह लिखली दी कि द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़माने ता करीब दा मुशरिकान वली रा पैदा शु दा मुशरिकान खलक ची चाबा गटुता लुटुता वनुता नवरुनु द सिजदे कवले चाबा उरुनु द सिजदे कवले दा वली कवले वजह दे सवा मेन वजह दे दादा چې د هغه خلکو خپل پلاران او نیکونه ډیر زیات خوخو نه چې کله به پلار یا نیکو یا رور وفات شو د هغه یو جوسه به جوړ کړل او په کوټه کې ګټ کې به ودرولا او د خپل راتلونکي نسل اصلاح نه کولا چې د دې بوت چې کم دی مقصد او غرض څه دی په دې ځای کې ودرول نو لږ وخت بعد چې کله هغه پیړۍ ختمه شو بله پیړۍ راتله هغې ورته سجده شروع کړله نو معاشره کې بګاړ پیدا شو مشرکان پیدا شو
کچره دغه خلکو د خپل زمانه د خپل نوجوان نسل او د خپل راتلونکي نسل اصلاح کړي وي او خپل دا راتلونکي نسل دای چې کم دی بطلان د زمانه نه بچ کړي وي او دغه غیر شرعي کارونه ادا نه کولې نو معاشره کې به شرک نو بت پرستی به نه وه په معاشره کې به اور ته انور ته سجده نه وه په معاشره کې به چې کم دی بت ته سجده نه وه معاشره کې به هر طرف ته امن و لیکن د امن دا فضا چې ختم شوله نه خلکو د معاشره اصلاح چې کم دی دا پرېښودله ځکه حضرت سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بارک راضی چې یو صاحب راغی او شکایت وکړو چې زه خپل زینن وخلې ما ټکولې ما هغه زوی راغواړي تپوس دې نه کوي هغه چې کله خپل واقعیا ذکر کوي چې په خو بد باندې پوه شوی ما یا امیر المؤمنین د مال لوړ را کړی دی ساروی را د پریخي دي او د ویل چې کم ساروی زوروري جنگ کوي جنگ کې زوروري اغله دا لوړ را پریکدا نن چې کور تر عالم د مور او د پلار جګړه او پلار زورورو مور کمزوري وا ما پلار اوخو امیر المؤمنین چې کله آغا نوجوان بغیر د سزا نه رها کو پرې خو دو جزا او پلار ته چې او استا ګناه ده نه دا ګناه په دې وجه باندې واچ د پلار د خپل بچی صحیح اصلاح دا نه وکړي محترم مسلمانانو ورونو یو وخت یو مسله راوچته شوله او د هغه خلاف ډیر زیات خلک چې کم دی ودرېدو چې دا مسله غلطه ده او هغه نمونږ او تاسو ډیر خبر یو خاندانی منصوبه بندي د دغه مسلې مین مقصد او غرض دا نو چې معاشره کې د نوجوان نسل چې کم دی دا پیدا نشي دنیا د نوجوان نسل را نشي د هغه مقصد او غرض دا چې یو سړی د یو بچی صحیح تربیت کولی شي د یو بچی پکار دی چې یو سړی د لسو ماشومان صحیح تربیت کولی شي د لس ماشومان پکار دی اوس مثال په تور د جمعات حال له پدې کې چې کم دې سل کسان راځي او دې حال د ما 200 کسان را دند کړلو بیا به سره سکو دی پکو ته برخیجو ولی بوج شو کنا بګړ پیدا شو فساد پیدا شو شور شرابه جوړه شولا معاشره چې کم دې دا ټوله بد منظمه شولا نظم و ضبط چې کم دی هغه ختم شو خراب شو نو محترم مسلمانانو ورونو مونږه او تاسو ټول د معاشري سربراهان یو هر یو سړی د خپل کور سربراه دی هر یو سړی د خپل اولاد سربراه دی مونږ له پکار دادی چې په معاشره کې د خپل اولاد صحیح تربیت چې کم دی دا وکړو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تاسو امت محمدیه دا زیات کئ وګوره هغه سره شرایط دادي چې د خپل بچي حقوق دا به پوره ادا کړي تا نه ګوره روز محشر کې دا تپوس نه کیږي چې ستاد بچی سره پکلی کې چې کم دی آیفون موبایل نو ستاد بچی سره چې کم دی گاډي نو سورلی و سره نو دا تپوس ترنه نه کیږي چې ستاد بچی کله بالغ شو بعد از بلوغت د چې کم دی دارو کې روانه کولې لیکن دا تپوس په لازمی کیږي چې کله دا بچی تا اوزه غولو تر بلوغت پورې تا د صحیح تربیت ولې نه دی کړې نن په دې معاشره کې دا قتل و غارت شروع دی معاشره کې فساد غریانی وینه تو یول شروع دي د دې مین وجه صدا
مین وجه دا ده چې د اولاد صحیح تربیت نشته دی په معاشره کې د خپل بچي د معاشره د بچي صحیح تربیت نشته دی د هغه د وجه نه کم بچي قاتل جوړ شو یو بچي ډاکمار جوړ شو یو بچي نشئی جوړ شو یو بچي شرابي جوړ شو معاشره چې کم دی بیګال طرف ته لاړه روانه ده کچرنن ځان سره د عزم وکم اراده وکم چې د نن نورستو به زما بچي دی بچي کم دی د قاتل په ځای باندې دی با محافظ جوړیږي د ډاکمار او د شوټمار په ځای باندې چوکیدار جوړیږي د یو نشئی په ځای باندې باندې چې کم دی دا نشه بندولو والے جوړیږي زما دا بچي بچي کم دی معاشره ته یو امن ورکي زما دا بچي بنن معاشره ته چې کم دی امن به معاشره کې راولي هر سړی ځان سره دا عزم وکي هر سړی ځان سره دا اراده وکي او د خپل بچو صحیح تربیت شروع کی بیا به معاشره کې چې کم دی هر طرف ته سکون راحت پي آرام وي لیکن نن ما اوستا اولاد پکور کې د ماتخ نوجوان د هغه نه دا تپوس نشته دی چې بچي ته کم خوا روانې کم خوازې د کم طرف رااله نن د خپل بچي صحیح تربیت نشته دی د خپل بچی نه دا تپوس لازمی کو چې بچی دا پلان کیږي کې کار دې دا تا نه دی کړي دا پلان کیسیس په کور کې ضرورت دی دا تا نه دی راوړي دا پلان کې کار ستاسو ذمہ داری و دا تا نه دی کړي د دنیا په امورو کې لیکن د بچی نه دا تپوس نه کو چې تکل بهر اوز ان ستاسو دوست په معاشره کې سوک دی ته چې کله بهر اوتلې تا موس کړی دی او کنا په خپل کور کې دا تپوس نه کو چې نن د قران تلاوت په کور کې شوی دی او کنا نن چې کم دی زمونږ په معاشره کې او کور کې قران خانی ولې نه ده شوی مونږ ولې پاتې شوی دی د دغه خبرې مونږ او تاسو تپوس نه کو نه معاشره کې فساد پیدا شو نوجوان نسل چې کم طرف ته زی بس روان دي لار ورته کولاو دا مین مسله دا چې نوجوان نسل ته دغه دو لارې بندول پکار دي او دا خپل نوجوان نسل دار او چتول غواړي او دې چې کم دی د زلالت ته تیارون راو چتول غواړي او رڼا ترا وستل غواړي نن په معاشره کې مونږه د خپل نوجوان نسل تپوس نه کو د خپل اولاد تپوس چې کم دی معاشره کې مونږ نه کو نه اولاد زمونږه بیګاړ طرف ته روان دي اولاد زمونږه چې کم دی گمراهه طرف ته روان دي نه محترم مسلمانانو ورونو مین مسله مین مقصد طرف ته مونږه او تاسو د علماو نه اوریدلی دي کتابونه مکتلی دي دنیا اوراق مکتلی دي چې یو بچی د انسان د نیکمل شو د حافظ قرآن شو د بلس کسان سره جنت تبوزی د چې کلا عالم شو دا عالم به کم دی یو روایت کې راغلی چې 70 کسان به جنت تبوزی بل روایت کې راغلی چې څومره د دبا طاقت دومره خلق په دې جنت تبوزي دا خبره مونږ او تاسو اوریدلې دي او دا منوهم په دې باندې یقینم کو او په دې معاشره کې بیا مونږ د علماو سره د حفاظ سره ملاویږو او بیا سره سلام کو چیرې جی قیامت کې به زمونږ چې کم دی تاسو درخواست کوئ شفاعت پکوئ لیکن علماء کرام ناس محترم مسلمانانو ورونو کله چې دغه حافظ قرآن په ځای باندې چې دا حافظ قرآن قاری صاحب ستا بچی دی د لسو کسانو ته د قرآن درس ورکوي شلو ته ورکوي کدی یو نشایي شو شل کسانې د معاشرې ځان سره چې کم دی فساد طرف ته راوستلو همدغه بچی کچرې دی دو حافظ قرآن په ځای باندې یو شوټمار شو
او یو لس کسان ځان سره چې کم دی قاتلین وګرځولو، یو لس کسان ځان سره ډاکمار وګرځولو، آیا د هغه انجام به کوم ځای کی چې د مور او پلار د خپل بچی صحیح اصلاح نه د کړي، صحیح تربیت نه د کړي، او دغه بچی چې کم دی بګاړ طرف تلاړو او د زمانه قاتل وګرځیدو، د زمانه یو لوی فسادي وګرځیدو، د زمانه یو غټ ډاکمار وګرځیدو، د زمانه یو لوی نشئی په معاشره کې وګرځیدو، او معاشره کې د بګاړ پیدا کو، د دغه بګاړ تپوس پر رب لا یزل دغه بچینه کې کده د مور او پلار نه بکې تربیت خو له مور او پلار کړي دی، اوس دغه بچی په سروس څومره خلک بګاړ طرف تر روان دي. محترم مسلمانانو ورونو، دغه اصلاحي مجالس او مقصد او غرض دا دی چې مونږ او تاسو چې کم دی د خپل راتلونکي نسل نوجوان نسل لدی چې کم دی صحیح اصلاح وکړو،